دا روان دي یاجوج ماجوج او ترکیان مرکیان او جنگونه روان دي رښتې خبره کې لږ مشکل جوړ شوی دی خدای دې مشکل حل الله یې د بهترینه خشتخورې رشته لري ورپسې شه بسم الله الرحمن الرحيم باب ليس على المسلم في فرسه صدقة وفي ليس على المسلم في فرسه صدقة بس لك ما تمتوجه یو هغه فرض دی چې انسان د خپل مرغوب لپاره ساتي بل اتفاق باندې کې زکات نشته هیڅ زکات نشته او یو هغه فرض دی چې د تجارت لپاره ساتي اخلي خرڅي بل اتفاق کې زکات نشته او یو هغه فرض دی چې د لکه د سوایم او حیواناتو په شان دی د دې له ساتلې چې بچي بلوري او هغه به خرڅو هغه کې اختلاف دی یاد بلی شي څنګه مې وایي یو هغه فرض چې د خپل رکوب د لپاره ساتل دا خو د ضرورت موټر په شان دی دې کې زکات نشته یو هغه فرض چې تجارت دې ساتل چې اخر خرڅوم او پیسې به ګټم بل اتفاق په زکات نشته دا ډول اتفاق دی او هغه فرض چې د دې له ساتلې چې زبردین نسل خرڅوم او نسل به دیږي نو رکوب د لپاره اته د دې څه شي کله کله خو مقصد رکوب نه لري او نه مقصد تجارت ضرورت راځي مقصد تجارت نه نو دې کې مثلا او زکات نشته او زمون امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ زکات پرسته ٹھیک شو امام سے وایي چې باغ دا قسم وخانو کې زکات شته دا قسم ګړو چې لو کې زکات شته یا توالد تناسل له ساتري سوای شو او دا قسمه ویانو کې زکات شته تبیر وغیرہ تیر شو په دغه رنګي افراش په زکات شته امام بخاری اعلان دای موصلاتو مسلک کړي ویله تعریف فرضي صدقه دا حدیث ذکر او شبکه ومن حدثنا قال حدثنا شبكه قال حدثنا ابو بكر بن سليمان عن يعقوب بن عن رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم على المسلم في فرسه وغنمه صدقه ورجل على المسلم في اموره دا لا وی دلیل شو لیکن زه وخت چې استدلال تاسو تام نه دی ولې نه دی ځکه چې غلات فی فرسه و غلامه صدقه د تجارت هم پکې داخل شي فرض مطلق دا فما هو جوابكم فهو جوابنا دا فرض تجارت يهودي په خپل زکات قائل دي نو چې څنګه ته فرض تجارت خاص کې چې پاره کې زکات تا نو چې هغه فرض توالد تناسل خاص کو کېمستا په دې نه کوم فرض مراد دی تم تخصیص کې زم کوم دا دې نه فرض د رکوع د ضرورت است چې ستاسو حاجت ته مراد دی او غلامی کی خبر روانه ده شابه دلیل په بخاری مسلم کې اشتراک یو سړي د نبی رسول الله تاسو ته د فارس او د خيول متعلق نو یې دا درې قسم دي لرجل اجر ولرجل وزر ولرجل ساتر ها دا یو قسم چې اجر دی غدا چې په سبیل الله ساتل او jihad کوي او چې کوم وزر دی غدا چې د مسلمان د دشمنۍ لپاره ساتل او قدرې قسم کوي او هغه دې چې بیا دې الله حق ورکړي په رقابها اګدا لفظ چې هغه کې الله حق ورکړي په رقابها و ظهورها تو کې ته غواړي دا کذب مزرعه تزم یا فلاشيه تزم بیا به تراوه او یا حق پر رقاب زکات هذا حديث زمون مستدل ها توصل بس اشاره وبعمده صدقه المصطفى خبر يو هغه عبد دي اذا خدمت تفارق بالاتفاق په زکات یو هغه عبد چې تجارت تفارق بالاتفاق په زکات دي یو هغه عبد چې نه خدمت یو نه تجارت دی له ساتلی اذا دا عبد دی او بس مازان سره ساتلی دی او دی له بخزاو کوم نه هغه عمل شي او وګورئ دا بوانه چې ما دوی بچي بلوري خاصو ابي په زیاتې کې یو خاصو نو دې کې اختلاف دی ای موصلاتو په نسبت زکات نشته او زمون په نسبت نشته دا دلیل دی دا مخکې تیر شو دی کې دی د استدلال ستاسو نه دی ولې تاسو نه دی لکه دینه معلومه دي چې تجارت په عبادت کې نشته او هغه ختم قائل دی ته د تجارت سره خاص کې شابه او ځکه دا د تناسل او توالد دا خاص کو دوا خاص کو شابه هغه چې ما کوم حدیث بخاری مسلم دغه محدث دي لیکلي دي او د حدیث
طب ورپسې قال حدثنا يحيى بن سعيد عن سعيد بن علي عن حسين بن علي بن مالك قال حدثنا ابي صالح قال حدثنا ابي عن ابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم حتى لو حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا ابي بن مالك قال حدثنا حسين بن علي بن مالك عن ابي رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس عليك عبدي ولا ببلده فارسلت عليه دينا كم عبد قالوا خدمة والا كم فرس أخلو ركوب والا بس راسه شو جابته اور یہ محسن پکې آثار لیکلي دا عمر او عثمان چې دي کارا دې بل اسونو زکات ورکاو ها اسونو کې به زکات ورکاو شابه حدثنا الله عنه يحدثنا النبي صلى الله عليه وسلم جلس الربيع عليه قال إنه ما أخبركم من علم ما يشتغل من ذلك اليوم الهداء وقال الذين أرسلوا أن يتكلموا في شيء فالنبي صلى الله عليه وسلم وما شرف النبي صلى الله عليه وسلم ولا يكلمك فلا يعلم ينزل عليه فقال او خبر در سره نه شي نو موږ وې چې غني په دې سوال خفه شو دوستو پوښتنه شو چې خبره ده کنه چې وحي پر اصله موږ دا خبر ښکارا شو چې انه ينزل عليه فمساق والحذاق وليزان نو شکلي وقال اين السائل كانه حمده لا صفته وكذا كل سؤال ذكر انه لا ياتي الخير بالشر وان مما ينبت الربي برون دير شوی ده يقتل الحيوان او يلم يقرب القتل کی دیر خوري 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 الا اكلت الخضر مگر شنا خوري اكلت حتى چې تشور پړتيږي استغفرت عین شب نور ته مخامخ شي فصلاتت لو د اسمات سوټي مو کې او بوله مو کې بیا سره نشورو کی د قرانګي څه چې خوراکو کې بیا د خدای عبادت وکړه بیا کو بیا د خدای عبادت دا خیر یاتی بالخير شو او چې خوري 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 لکه حیوان خوري خوري ناګانه ته پلاټریو زمل شي ها دا قرانګي دا چا مثال چې په دنیا سره ایمان د خیرت توجه نه اعمال حذره خلوه ونعم صاحب المسلم دا مال د مسلمان خمر کړي حکم ما اعطى منه المسكين واليتيم ده مناسبت دا شو یتیم لا ورکی وابن السبيل او كما قال لهم فانه ما ياخذ بغير حقه كالذي ياكل ولا يكون شهيدا عليه يوم القيامه مناسبت د باب څه شو یتیم لا مال ورکاوه یتیم لا زکات ورکول شي او نفلی صدقه هم په وطن کې خبره مشهور وینا بالغ یتیم ل زکات نه دي صحیح وی ولی دی ولا قبر کی دلا باندې ورکه زکات ولی نه ورکه څه چل شي پات ساندال ورکه چې د کار او د کسب کول شي او یتیم له نشي ورکو فقها او خدا څخه نه دي وی دی قبض نشي کوله ته چې د دکان نه سوار لوري دا ته چې سودا لګي سودا کوي دا قبض نشي کو او باندې کوي نابالغ یتیم له زکات بالکل ورکول شي دا څه د خلکو خبره راځ ساندالي ولا قبض ولې په خپل دې کوم ماشومان ولهم زکات ورکول شي نفلی صدقه ورکول شي زکات پکېږي دا غلطي مشهور دی امام بخاری د باب وړاندې کوي زکات یتیم لا یتیم کوئی دیتا چې مور کفلاری مړیو دی نه باندې دی ماشوم له زکات ورکول شي ها بالغ لم ورکول شي او نابالغ لم ورکول شي او د کې اختلاف نشته دا زمون خلق ورانه یو قطعه جواب کړی دا وی دې قبض نشي کوله الکه قبض وړي نشي کوله ماشوم قبض نشي کوله قبض څه ته وایي په خو بد نه پوهیږي نو قبض کولی شي او ماشوم د بالکل زکات ورکول شي باب الزکات على الزوج والایتام في الحجر في الحجر لا تخبل بچی دی نه دي د قانون بچی دی پرو ته شي وی قال ابو سعيد ان النبي تفرض في الشرع بالكل ورکول شي قانون الزکات او مې چې زمانه کې زموږ علما فتوا نه ورکړي دي هغه مثلا مې ویل دا ورپسې اشاره او ان قال حدثنا عمر بن عبد الله قال حدثنا ابي قال حدثنا عمر بن عبد الله عن عبد الله بن عبد الله عنه قال ذكر ابن فحدث ايمان عن يوم عن عمرو بن الحارث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كنت في مسجد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فقد تصدقنا ولم يكن وكان الوصف على بن أشان شهد يا قال عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم أيجعني عن أبي قال على وعلى أن تعلم من صدق فقال في حجر جسنا بجلد بل خزنا تعظیم حاجت زمان حاجت پشان دفت کو سرین کو فتیت بم بلال فقلنا سرین نبی صلی اللہ علیہ وسلم عنی ان تصدق على زوج و ایتام بحجر وقلنا مو لا تقبل نمو خبر مو ارکوا یم خاوندان شرمیگی فدخل فسأله من هما زینب بی زینب
ورکته وی چې دوه وی چې ما حضرت دی وته د مانون بناله او نو قال رسول الله بارك تاسو په بیا بلال بخا جواب ورکړي فقال اي زيان في امراه عبد الله نعم لها اجران اجر القرابه واجر الصدقه يا نبي صدقه اشكال خطا او كفرزمي مثلا التماوي ها وبه خلقتنا عمان جل شر خلقتنا عمان جل عظيم عظيم بذي ابي ام سلمة قلت يا رسول الله وانفقوا على بني ابي سلمة هذا ام سلمة خپل بچي انما هم بني لما بچي دي كده ينفقي عليهم ولك يجب ما انفقت عليهم والذين صدقا نفلي مناظرة كل بچوله زکات نشي ورکول ها بالرقاب مرقابو کې زکات ورکول څه هغه دا مطلب نه دی ولې زکات کې تملیک شرط دی رقاب دا چې عمرې په زادول نشي چې مولا یې ورکړي چې دا آزاد خدا د زکات پیسې دي نه دې مړی لا ورکا چې ورشه مولا سره دې مکاتبه وکړه او دا پیسې بل زکات کې در مولا له ورکړي تبع مالک شي او مولا له ورکړي مولا با پیدا کی دا مطلب شو هم والغانمین قرضداری دا ورکول شي او هغه قرضداری چې مالک د نصاب نیګ وایي هغه قرضداری مراد فی سبیل الله د خدای په لار د خدای لار کې سری مجاهد دی هغه ورکول شي ځان له سامان واخلا متعلم له ورکول شي داعی الى الله له ورکول شي چې غریبانه محتاج وي ويذكرون باجوجه من زکات ماله هغه تاسو طریقه موجوده يوتي في الحج الذي غني بذكاته وسر نشتا امانه وقال اذا ان اشترى اباه من الزكاه جاء ذلك حسن بصير فلا رينها تاسن الشكول ويؤتي في المجاهدين والذي لم يحج ثم ترى انما الصدقات للفقراء الى ايه ندي الفقراء عندك بلار دي مو وينابه وباسو بالله ويسرا في ايه في ايها اوتيتا فكم مصرف كي ورقه شو اجزت كافي شو قال النبي صلى الله عليه وسلم أكثر مسائل خذ خذ لي قال احتبس أذرعه في سبيل الله الذين أمرنا في ذي زكاة وكر ذي وقف كريم والبسيشة ويذكر عن أبي لاسم حملنا النبي صلى الله عليه وسلم حملنا نمشي على إبل الصدقة للحج صدقين خان دوماني يلي يا ولا وقف التمليكات إذا اختصوا أو يا إعارة ولا في بيت المال خانو إذا حج وكبير عليه ها وإن خلقنا بما خلقنا وخلقنا بجميع الأرجاء من رضي الله تعالى عنه وعن خلق رسول الله صلى الله عليه وسلم بربي فكلمنا بس یہ اصل کی حکومت اختلاف ہے علامہ علی کہ امام مالک پر تملیک شرط ہے دا کارونه کول شي دلته او ای مسله توینه تملیک شرط ہے ویږي په خبره سمح کې ده امام بخاری اعلان مسلک ته مالک ته ها وعباد بن عبد الله بن فقال النبي صلى الله عليه وسلم عن كما يقول الى انه كان فقال الله رسول وما فإنه كان امام بخاری اعلان داري مسلک ته مالک ته چې تاسو اغم بد کړی دي غره او سامان جنگ د خدای په لار کې د خدای لار کې ور کړی نو دا مطلب نه دی وقف کړی دا زکات نه دی هغه څنګه کړی وقف کړی ها زکات کی تملیک ضروری دی ها ومستو اما حبل ذکر لري چې دو کالوري چې پیش کې راځي دی ها خلاص شو بغى وتربها فقد ما يكون عندي من خير فلن أتدعو عنكم ومن يستعيش معكم الله ومن يستعين إلا ومن يتطوع الله وما وجع لما تعطينا أو أوصى بالطريق ومن خلقتنا مظلم من خلقنا عنا إذا عن الأولى رضي الله تعالى عنه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال والذي نفسي به أن يأخذ أمركم حتى يكون يأخذ ومن يتبع من أشاك لو بداولة التربية كان السؤال فيها بوركي نوم تزليل به او چې د مدد کې ضرب شه دا تدلیل ها ومن حدثنا موسى قال حدثنا ابو قال حدثنا جماعه بن عبد الله بن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأخذ احدكم عنه في هذه الحوضه حول على وجهه فيكون الله بها المحزنهم بان يسالنا تعظم ويوم اعطوه يا بورك چې ما درته دا تدلیل دي او چې د ورته چې دا درکو دا تدلیل دي بل ځان لکسبک وسؤال مكاوها وبه قال حدثنا عبد الله قال فانا الله قال اثنى يوم الدنيا ورسل الدنيا فاكرم سيئا حكينا حدثنا ورسل محمود کوئی مناو ہوتا پھر رسول اللہ مسائل بلا تھا
شبته أجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فأصنع يتمثل وقال يتمثل وقال يتمثل يحكم إن هذا لا يحضر المفرد فيكم معنا بار بار اطلاقا جالب دي د نظر او د زړه شوق او د راځي ها ويقول فيه من عبد الله أن عباده فيه وكان يقول ذلك وسجد ولا يؤمن بالسنة فالحكيم يقول يا رسول الله والذي يراك بالحق لا أدعو حتى بعض فإن حتى فإن یا په مال کم نه کم یعنی چا نه بونه غواړم فكان أقول من يوم أن يعمل شيئا أن يقول تنخوا به ورکوله خپل تنخوا چې مجاهدینو له مقرره بیا مارینا بس ثم ان عمر قال يوفيه لا تنخواګان مجاهدینو دا بنا بالکل نو کم نه حجیب په یو کس خلق مال پر صحت توفیان فقال ومن يوصل اخي یو شی سوتر کی به د سوال نو به د تملا خیر دی واخلا من مکوا وفي اموال الحق للسائل والمحروم محروم غریب دا زمو بابا جی یو خبره کوله چې څوک شي درکې انکار ان کده زکات په پتانه کېږي بیا ما او که څوک شي درکې انکار وکړه مکو چې د عمر د حدیث رسول الله مبارک شي ورکوي اعطي واكثر مني بخذهم في واخر فتمول څوک ځان مالک کا ثم تصدق به یو خدای دې دا چې باغ ثواب ولې باندې اذا ته زنالم دا ثواب دی باندې ثواب په مبنده دریم خبر دی خبر باندې کې ضرور څه دې صدقه دې څوک ورکړي د زمينه مال سره مینه کوي ٹھیک شو دا هغه د حب د مال کمیږي تعالی دې درکې نو ولې د هغه ضد ولا پیدا کې ورلای کې بریګه چې دې ورکړي د مال بدیات چې د مال مینه بل کمشي مال سره او زموږ باباجي واجبہ صفت تذکرہ په کور کې راځي دا هغه صفت او چې هغه بدل سره پیسې نه ساتي بالکل هر وخت باغا خالي دی چې صبرانه پیسې په تور نه خلک کذب او ذیل نسیل بل او جیب کې پیسې بنتا دومره به سره وي چې څوک بول راغلي یعنی هر څوک کې براده بس پیسې ورکړي هغه په جیب کې دا هغه صفت د صحیح دا هغه صفت او چې هغه په جیب کې پیسې بالکل نه ساتي دوه به ساتل غنټه بدري چې څوک وته ملاو موږ لږه راځي کور به ماشومان ولا ورکلو نسول به ورکړي بل به ورکړي کور با او پیسې به جیب کې نه ساتل دا تر مرګ پورې نه ساتل وفات مخ کې یو سړی ولا راغلی او پیسې ورکړي او هغه بس دا د ټولو په ځخه لګي پیسې وته زما په خیال په جیب کې پاتې شوی ځکه چې وفات شو هغه دې ټول نو پیسې او سره پیسې بنا ساتل نو تما خشي نه خراب شي تما مکو او باقي اشراف مکو چې څو درکې انکار مکو شبته وبين أن حسنا يقول كيف يحسن الإسلام والعود ويحسن من عبد الله بن عمر قال سيدنا رضي الله عنه لا خبر ولي بدل فاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول شو ده سبب بيخذ واخلع اذا جاءك من هذا المال او تم شرك تمكوت وسائلني فخذه وما لا فدي صفتني تما کې مشرف پر دې طرح واستر کی عزت برابر کړی او وطني نه وره فلا تطفئ نفسك یو ځل ماشوم زموږ زور کو یو ثاني را مال د اختر پیسې راکول نو ما خدای رښتې ماشومان خدای بابا جی زموږ سخت منه بیمار ماته ما اوس ته میاستي ما سره دې دا اختر د ماشومان لا الک ورته وینا وې دې سره نه بلرو بیا به سبا سره دوی جیبونو ته نیر کو څوک ملمراشي دی به ته جیب ته نیر مجبوري هغه باندې چې شموله لاس ورګن نه کېږي وایي ګری مال دې راځي دې سره په تاسو یاره دا حقیقت دی د مشران واجب خوونه نو پر دې چې تبانه نه ګوري بیا چې خدای پاکه هغه باندې غریب جیب تلاستان کوي او ته وایي کېنسا د صابون او بوته ممش پاکه نو دې کې یو سړی په لار روانو نو صابون اوبر روانه وي نو دې کې خیر دنه دې پخېږي چې وخت تیر شو نو درسو په خوان دی نه ته څو خیرات پاره نسو بار وتل دروازه والا ویدارو چې بکره خوي شي ویروږي کوم دی ودا په چر روانه وي دا کوم جامې ویني شپه د صابون بوته بس پدې
فلما سألنا تذكرا وبه قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا الإمام مسلم بن أبي داود قال حدثنا الحمد لله من النبي وما قال يروى الله عنه ومن دار عنهما عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يسألنا حتى يأتي يوم القيامة يتكلم وقال يحمل قال إن الشمس من يوم القيامة حتى يوم العصر والنسبة الأخرى وبينهما كذلك عبد الرحمن وقت وطبق الله سبحانه شكل ديني وديران ثم بما سألت محمد صلى الله عليه وسلم وقال عبد الله قال حدثني إمام يجعل فيسمع ويبدأ من سنة جهد يقول ينحن الباب يومي يعظم الله المحمد يحضر على كلهم على حدثنا ومن الله بالمسجد عن الله وكان أنتم يا محمد لم يعطينا المنع ابن عمر رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم وأخبر كان يسألنا الحاق ضرورت مطابق وقتين شي جزر په الحاق باندې کې الحاق په جنه کنه چې بدا تاوی کې د نو پرې دي نه لستون در لشلای او کمیس تلشلای په دنا وار الحاق هم وتوي وكمل غنا وقول ابن داعي بغنه يغنيه دې کې درې قسمه روایت دي د سوال د حرمت تر ترمذی کې بل زیات تفصیل ان شاء الله راشي دې کې باید تفاصیل ما قدر پرې خوندل ترمذی کې ان شاء الله نن به شروع شي هغه یو د کې راځي چې 50 درهم چا سره نو سوال حرام دینه کمی کول شي بلکې 40 دی 30 درهم چا سره سوال حرام لیکن د دوه باندې رد کړی امام ترمذی اصل دا چې د سره یویر و د یوې شپې خوراکي د سوال حرام او چې د یوې شپې و د نو سره خوراک کني بیا دې سوال کوي او الحاق په بیان نه کوي خو شي په خبره مخکې ده هم وقال النبي صلى الله عليه وسلم أن يغنيه قولا لا يستطيعون ضربا في الأرض فقط ولا ذي برا محتاج دي مجبورة دي أو يا في خبرنا حديث ثوري غير وجنا مجبورة دي يحسبهم الكاهل أغنياء من التعفف ذاك السؤال نكي إن الله به عليم وبه قال حدثنا حجاج بن عن قال حدثنا ابو قال الحمد لله رب العالمين رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس لكل الذين يقولون يا أخرت كيد لا أقلي ولا والكنوزي ولكن قد ما يولكن ذي مسكين الذي ليس له غنى او ذي حياتي او لا يسأل الناس الحافة كم مسكين كي لا صفات كي ها نقول سؤال اول حرام شو او بيارا تلم غوري حرام دي رفي بامنا ادي زمانه كده عادي سؤال كري دي بعد ما دي جناكير او تدي خشتا خول جناكير او دخلكنا سؤالونا كي او مقصد سؤال ني خلق له بد عمله او د ګناه ترغیبات ورکړي دا څه خلک له مور کوي راته هم مخمور کوي یا بعض خسته ماشومانی واړه او بلاد کوڅو په بازارونو کې ګرځي او سوال کوي دویم چې دی له مور کوي هغه وجه دار چې دا ماشومان په سوال سره عادي شي پیدا چې دا کوته نه د کسر د تعلیم وکي دا بعض عادي سوالګری دي او معنا کراتل کوم ممنوع دي دا خو ګناه ده دوسر پسیشا وبه قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم قال حدثنا اسماعيل بن علي قال حدثنا خالد بن قتادة عن ابن مسعود عن الشافعي عن الزهري قال حدثنا كاتب بن ياسين قال حدثنا محمد بن رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ان الله سيحكم سنه وقال في ذات السؤال ده يعني ضرورت توجه للسؤال كل شيء وريد بنك ها وبه قال حدثنا محمد بن الزهري قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم عن ابي مصطفى عن ابي سعيد قال حدثنا عبد الله عن ابي سعيد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث من شوي دي كتاب الإيمان كتاب الإيمان والإسلام ففرق ها والله وكيل وله من قال ولا أول من قال فقد أن الله في بقولنا الله فلكم أن والله وكيل وله من قال أول من قال إن يوم الرجل ولا يحاول إليه من فلان يكتب بكم يكتب بنا بفتح النار قال ابراهيم عن ابي عن ورا مناسبت استدي اغي غريب سؤال نه کوي مالا دوله سوال وشي په خبر دوله سوال کو الحاح يا اخلا شابه دي بيده فجمع بين عنقي وكتفي زمان ست عنق وكتف سره لا في زمان وكتف وعنق ضرب كي ثم قال اقبل كم زي كده سعد ها سعد اني لا اعطي متوجيشا لو القوم يوصل له او غير ما محدود اغلى ذكر ممكن نو القوم نقول كده بولسي
زه تعلیف څخه نه پیدا کړم زه سره پسې په کوم کې مو اوس یقب معنا کوي یقلب مکبا اکبر رجل اذا كان فعله غیر واقع عن احد فعل په چا واقع نشي زمکه ته ورسېږي دا فعل په چا واقع نشي ضربه ورکوي او زمکه ته لاړ شي دا څنګه دی په خپل مخ کې ته ورسېږي او چې واقع چې فعل خپل تکبر دې بل فرق دی دا کله مجرد چې مستعمل شي دا مجردونه باب لازمي او چې ته متعدی کې نو چاته وایي مزید او دا اکب ما مخکې ویلو دا مجرد متعدی دی او مزید لازمي دی نو اکب دا ډېر خپل معنی وکړه اذا كان فعل غیر واقع مفعول به نه په واقع نشي پیدا وقع فعل چې کله په بل ځای واقع شي مفعول به وګورئ نو کبه الله لوجهه خبر ترو پیږي په انا نو کبه یا کوکو نو څه په خپل مخ کې وایي قال ابو سعيد بن كذا اکبر الذين مشهد وقد ذكر عمر ها یو بل څه په کوټه اختلاف ترمذی کې بل تفصیل سره راشي دلته اختصار وکړو امام احمد ابن حنبل چې زکات په خاص وصول شي او امام ثلاثه و چې نه په خاص باندې وصول خاص ته وایي ما ته متوجه شه لکه زوال لم یو باستا عامل ورغه باستا لکه دې کې سونه مې ولا یاره دې کې هو بسالوي پیټه وی خان او شر یو پیټه په لاسو کې سره وغا خاص تو کې زمون کې مام سے بالکل خاص ناروا نه بچي څه پته لګي چې دا سالوي پیټه رسیږي ٹھیک شو نو سلوک پیټه پټي کېږي او کدا 50 کېږي نو 15 کېږي او کدا 10 کې ماته څه پته لګي دا قربا شو اسنه چې حق د زکات په دې کې یو نیمه پیټه وشي زیات او تا یو پیټه واغښتا د یو نیمه په دې یو غښتل څه شي جوړه لگا یا پدې او کم پیټه کې او تا غونډه پیټه واغښتا یعنی ما پیټه کې دا دامره باشو حق دې کم زیات دی واقع جنس پاکستان او قدم پاکستان او کته چې حدیثو کې راغلي دي اذا خرجتم فخذوا دې ملي کې راوړش نو هغه دا مطلب نه دی هغه دا مطلب دی دوه معنی دي ادا چې بادشاہ دی او سړی وګرځي په باغونو باندې تخمین دی ولګي په کافه کې چې د دومره مې ولا په دې دا باغانان کوي چې باغ دی وته پته لګي چې دې اندازه تا نو خو وصول بنه وصوله لپاره نه نو کوي چې سبا دا سړی اسنه په دې کې غلاو نه کوي او سمال ته بعد پټ نه کوي چې هغه ته پته ولګي چې ورا عامل قراغله دې غشې نوٹ کړي چې کله جزاء او کی شکر او کی هغه نه پس ته بیا خپل زکات والی نو دا چې کوم ځای کې تخار خراغله دي چې تاسو خرڅ وکړئ څه د پاره شابه سرتن للباب چې څوک غلاو نه کی بیا دا خپل مالک دا باب پټ نه کی باندې مان باندې پټ خرڅ نه کی وي چې دا ونه کو نشته او دې سره دې په خرڅ والا هو کام د توا چې ورو ما دا درې پیټه واغشتي چې څه او شو کې خپل اندازه ورولګي دا درې پیټه ما واغشتي او باقي چې کوم پاتې دا بیا خپل فقرا مساکین ولا ورکا نو خرڅ کی چې راغلي دي نو اندازه سن بواله حکام پورا بنا علي کوئی شي په خبره ولی بل ذکر راځي حدیث ترمذی کې بمراشي چې تاسو زکات اخلي نو خذو الثلث خذو الثلثان وذروا الثلث دو ثلث بیت المال له یو ثلث تفریدا دې خپل گاونډیانو لوري او د خپل فقراو رشتہ دارانو لوري او د غریبانو د وطن لوري نو خاصو تمام شابته جلالی وادي القرات یو خذو په باغ کې له هغه خدي نبی تعالی حتى اخرسوا دې اندازه ولاګوي دینه غوې دینه ما لکه دا پیغمبر علیه السلام صحابه سره خپل ذهن تیزی ګوري چې څومره ده په دې قیاس زکات څنګه کې امام بخاری اعلان مسلک د احمد تاریخ ما تاسو ته ویل چې امام بخاری رحمه الله ډېر محدث دی او ډېر مجتهد دی او دا حدیث ډېر استدلال او استنباط کوي او اجتهادي مسائلو کې هغه مرقوت نه لري چې کوم ایمار باندې لري پر دې نه دي استدلال کوي د زکات په
ته خو هسې دې ته پیغمبر علیه السلام صحابو سره خپل ذهني مقابله کوي لکه بعضې وخت خلک یو بل امتحان اخلي که نه چې زه هم خرڅ کوم تاسو هم ولګوئ چې تاسو به ټیکي که زما به ټیکي دا خو هغه ذهني څو ته ویل کېږي لکه ازمایش دی د ذهن او د حافظې ازمایش دی نو دې استنباط کوي استدلال کوي خو ډېر کمزور استدلال دی لري انتهایي کمزور استدلال دا دلیل خو ته نشي قایمولی دا د هغې مقابله کې کړی چې کوم ځای کې حرمت د ربا راغلی دی جنس او قدر چې پکې یو وي او تفاضل پکې راشي باندې کې نص راغلی دی التمر بالتمر ربا نه دی حدیث کې شپږ څیزونه ذکر دي یو پکې تمر دی الحنطة بالحنطة یو پکې تمر بالتمر دی که نه دی چې کېږي په یو پیټه او تاسې واخېستې دوه او کېږي په نیمه پیټه او تاسې واخېسته پیټه د کجورو الهذا الا ربا نص پکې راغلی دی نو ځکه مونږ وایو چې دې باندې قیاس مه کوه اخرسو خرڅ وکړې وخرڅ رسول 10 اوسق وي ما خپل اندازه خو دا ده چې دا لس ورته یو وسق شپېته ساعه دی نو لس شپږ سوه شو ٹھیک شو وقال هذه ښځه او چا صحابي وي 11 دي چا وي 12 او ګوره عجیبه دا ده چې پیغمبر اسلام خو نه د کجورو باغونو نه د باغونو کار کړی دی نه په دې پوهېده په دې څیزونو او بیا مو دی تاسو خو د باغونو انصوار یې ټول ژوند نن په باغونو کې تېر تاسو مو لګوئ زه هم لګو زما تجربه نشته او زه هم لګوم في خير النبي شميرة ما يخرج منها جسمة كجور يزي فلما وافق على ذنوب تبع الوه ولما أتينا تبوت قال أما إنها ذيو في شندويقوا إبه قال بألو ديو بات سخطة يو قصد ندريگي دينا قولي كسم ولا فاتش بعد ده تختي أو أغسوك يو سر بعيري ودي التالي فعقلناها من بعير وطلل وهبت ريح شديدة صح بات راغي يو صلي فاتي ده في غنبر ده حكم مخالفة ديو نو بعد اوچت کنو وی غردو به جبله تویین د توی قبیله په غرور یو اوچت دا کله پیشن وی شو دریمه خبره مورا احدا په هدیه کې ورته ملک د اله نبی رسول الله په اله غخار چې اصحاب الصبت په ښکار بغله بیزام یو اجر ورکا وکتاه یو صادر ورکی یمنی وكتب له پیغمبر صلی الله بحرهم بخت استاخذ علاقه استاخذ من د جزيه نه هيك وصلوا كل حل جزاء الإحسان إلى الإحسان فلما أتى كلاغي وادي القرى تخرج كم جاءت حديقتك بلس أو سقا هي خرص رسول الله يا كخرص رسول الله منصوب بنا إذا خاصل شو تكشف بيش بخبرة والدين إمام بخاري استدلال كي تخرص لا بارو لا زكاة تبارو ولا كا شبه كذا تأخذ أزمائش ذهني ده نبدي قياس مكوا جاب تأخذ وصولين لا والفسيشة إني متعجل إلى المدينة فمن أراد منكم أن يتعجل معي فليتعجل فلما أوقسوا بقلاري ساري ساسه قال فلما قال ابن بكار وجه يو خبر أقلا ودا مطلب الفاظ راتي يدري ومانه أشرف عليه فلما أشرف على المدينة أشرف لما نفسك كما جملة دا مديرة دا قال ابن بكار ومفهوم يمدغ أشرف عليه هذه طابة يا طيبة المدينة يا دي فلما رأوا حدن قال هذا جبل يحبنا ونحبه ألا أخبركم بخير دور الأنصار قالوا بلى قال دور بني النجار ثم دور بني عبد الأشهر ثم دور بني سائدة أو دور بني الحارث بن هذا التفصيل ما بين وفي كل دور الأنصارين خير قال برد كل بستان عليه حائط غير حديقة واحد وما لم يكن عليه حائط لا يقال حديقة بعض قال سليمان بن بلاحدة عمرو ثم دار بني الحارث بن خالد ثم بني الأحباب لا غاصد يا غباغ يا دي خش حائط وقال يا حديقة قال سليمان عن سعد بن سعيد عن عمر بن غزية بن عباس عن أبيه عن عباس عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم عباس بن سهل سهل بن سعد أنصاري عباس بلاله مشهور صحابي قال أحد جبل يحبنا ونحبه بس لكم ولا ناشي शहद की मक्खियां अगर कोई आदमी घर में पाले शहद बन जाए तो आया इसमें औषध जो मक्खियां संदूक में शहद बनाता है इसमें औषध निकालेगा। मेरा मतलब है कि जिस मक्खियां मौलाना सिर्फ दार रवाद तिरमिज़ी की खबर होगा तशाकुद मचो तफसील रवाद दे तिरमिज़ी की रही यो सवाल गिरी सवाल ओनको और तवर करूए के माती निष्ठा सवाल उकड़ी और तासर माती वी हम नो आया गुनाश्ता के निष्ठा नो दा मुख्तार इदारो
د دې څه تاسو کې درو کې خامخا جوړي دا څه ته چې ماتي نشتا بس وتلل روایا وې خدای دې وبخ اخلا ذهب یو توله 100 ګرام 12 ګرام تقریبا بل یو قیمت خرید وی بل قیمت فروخت وی زکات په کومه تعداد خطه پوسو کو زکات په قیمت فروخت زکات په قیمت فروخت بل تاسو یو خبره ذهن کې بلان واچوي قیمت فروخت دوه قسمه دی ولی یو دا دی چې بازار ته یو څه او سړی ته وایي چې دا په 100 اخلي زرګر دا ورې هم سره ده نو زرګر بیا تانه لري رضانه دي ولی ځکه چې هغه دا سره ځنی سره د دې نه چې کله کالی جوړیږي نو دې سره دې پون غاړای دیال و سره غاړای یوې تولې سره پاسې سره یوې تولې پاسې سره یو راته او دوړته د یو ماسا او دو ماسې دې دا تامبګر دې تا پون پاساوه دا زرګران دې ځا څلور دی انتهایی ما ته پته ده ما بعض زرګران شاید دي هغې نه ما معلومات اخیستې دي ته کیرټ وایي بیا اصل سره زر پاسا 24 کیرټ دي تا باندې چې دي درکوي نو دي عام معمولاتو کې تا د 21 کیرټ درکوي خو 21 نه عام خرید و فروخت کې دوی 21 کیرټ درکوي خو 21 کیرټ نه دا 20 19 18 دیکھ بلا شفا تانبا چاہیے بغیر دا تانبی نه جوړیږي نه ځکه پاسه نرم دی دا تانبا چې وي کنه دا پیتل تانبا دا سخت دی نو دې سره سخت شي بیا نو هغه پاسه نرم نه دی پکې دا شي کوي نو دا پون پاسه دی زیات در زیات فرق کې دی پتا چې خرڅي نو 300 روپے فرق دی پاسه مثلا په 50,000 دا نو پون پاسه بدل درکې په یو کم 50,000 یا مثلا په 49,400 دا دی اورېت دی او دا ټول ظالمان ظلم دی خپل سوچ کوا چې دوه ماسې پکې دوی تامبګړه کی نو څومره فرق شو یو ماسه دوه ماسې کوي یو ماسه دوه ماسې شو نو باید چې تعالی دوی کوم شی درته چې په سلوي سره درته دا ظالمان ظلمونه کوي اوس چې تعالی درکې نو تعالی په جدا لري درپا تعالی چې اخلاص کوي د تاسو تانے پاگر اتنا خلی تانا پکی ربع کمی پورا ربع ابھی لازمن ہوئی سوک ماسا کٹ ہوئی پتولا کے سوک دو ماسے کٹ ہوئی سوک دری ماسے کٹ ہوئی ولی ویدہ تامبا را پکی پتا کوئی خرصہ کردی دا آگا تامبا دا نا پکی وہی مدہ پیسے چی کم تانا اخلی او خیار درگری پیسے دا سے کار بو کچھ یو بسو او دا بویلی کو چی ویلی کو پاسا با تجوڑی کی تامبا بہت سو دی چې اصل څونه پاتې شي بس بدل او سلام اثرت بدل او علم چې پسو پاسه ٹھیک شو چې وی لیکن بلا شي پتی وسو دی اوس مولانا چې څه زکات ورکې نو ته بدلګر ته نه چې دا ما سره دې ټولې کالي او دا پسو اخلي نه هغه خو دا روح پکې وای ته چې زکات ورکې دا به وزن کې 15 تولې دا به وزن کې نو تپوس بہو کہ اس دے وقت کے ریٹ سکے قیمت فروخت دامان بازار نرخ سکے نو آگئی لبزارہ پورکی ولی او کتے ہوئے چی دا دے کہ فاغا تانبا دا نو دا گیلر او تانبا دا سونے تعبیر دا بتے لرکے نا دے کہ چکمت تانبا دا او کم پر کسی شے دے لگا او زیادتی شے دے غش سے پکے او زیادتی شے دے پکے دا تابیر ہے دیبا مسئلہ زکاة ورکے نم په ټول کې حساب دی نو باندې خلک په دې کې تیر وځي دا درګت ما سره 15 تولې سره درځي د دې سونه نرخ دی هغه په غون سټیک پټه 4 تکور کې کټي دی نه دا هغه زکات ورکړي دا څه باندې کې دا څه وکي چې تبا دا کوتلې چې دا 15 تولې دي نو ګرګر ته په 100 توله اخلي ما تاسو کوشش په خبره سردار تیار کالی په 100 ریټ یې سره بازار نرخ دی وخت سر ایسے بازار نرخ پسو خرسی کی تولا دادا مادا پینجا تولے حق ریٹ پور کے بازار نرخ پاس بازار نرخ پوچھے خبر قیمت فیرو پاس تا دکان کی سودا واچولا یہ سودا دی واچولا نو تا مخ کی پدغا غشتے رے تا سکشے 50,000 روپے من دے غشتے اس کو 40,000 روپے من رسے دے
دا 15 کاله مخکې شي اخیستلی 6 کاله مخکې دی اخیستلی 7 کاله مخکې دی اخیستلی نو ته به څه کوې هغه د 7 کالو مخکې ریټ په لګې قیمت فروخت ته لګې ته پوهېږې په خبره نو حاصل د مسلې دا شو هغې زرګران هغه کټ ته به نه ګورې غالبا چې ته کټ ته به نه ګورې چې دومره کټینګ کوي کټ ته به نه ګورې نه دا ما سره پور پاسه دی د پور پاسې سره کې نه پوه شي په خبره بس قیمت فروخت کې وی چې په څو خرڅېږي د زرګر د خرڅ نه دې چې دلته په کور کې چا باندې خرڅ کړي په ګاونډي باندې خرڅ کړي اخو د زرګر په نیټ سره نه اخلي اخو په زیات ریټ کې خرڅ ہے قیمت فروخت مساجد میں لوگ کھڑے ہو کر سوال کرتے ہیں کیا حکم ہے خیر دے خدای نوم د توالی ورکولا ورکل الله نوم واخلي بعضې غریبانان دي بعضې محتاج دي باید زوی ډاکټر هسپتال کې وي بعضې په خپلې نو ورکوه زکات چې ورکوي خبرو ضرورت نشته د خبرولو چې دا زکات دی ماشوم ته په دې حکمت زکات پیسې ورنه کړي او د کور مشر ته ورکړي چې هسې نه ماشوم دی الله جل جلاله ماشوم کې